بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ که تاسو خیال وکړو دا پروګرام هم په وایل باندې کتلی و چې مونږ سره دا اوس څه شی دی پهله 100 نمبر که دا تاسو کموو تاسو یې کمالی هم شو اسانتیا لپاره زه پهله څه شی ورکړم لیټس چې ما 5 ورکړلو نو پهله 15 نمبر یې 1 2 3 4 او 5 دا چې سره خپل منځ کې جمع شي څه شی ته راځي غالبا 15 راځي 1 جمع 2 نه څه راځي 3 جمع 3 6 جمع 4 15 ته راځي کنه نو دلته به موږ وکړو نو په دا طریقه چې تاسو څومره مو غواړو په فار لوپ باندې ان نمبر اف ویلیو دغه سمیشن شیر واخکای شو دلته ما کمپایل کړلو ورن مکړو دلته ما سره شیر راغلو 15 راغلو کوم غواړو چې دلته دا موږ ډاینامیکو نو ډاینامیکاله شو سرنګي وی ډاینامیکو دلته به زه ان ولیکم مطلب هغه نمبر چې زه کوم غواړم دلته به زه څه وکم سی اوټ انټر دا ټیک ته ان خو نو ډیکلیئر کړی کنه کمپایل به کو کمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته دا ځنه مرن کړلو فور ایگزامپل که دلته مو 6 ویټو نو دا به د اولنو شپې ګوي سوچ شی وکي ایډیشن یا سمیشن به وکي رن مکړلو ای 15 راغلی نو چې 6 سره جمع شي دا موږ سره 16 شو فور ایگزامپل دلته مو شی وکړلو دلته مو ورکړلو 50 د پهلا 50 نمبرو نو دا موږ سره چې 1275 دا موږ سره دغه سمیشن راسي چې 1 د 2 سره او 2 د 3 سره دا سه حساب یا چې دا سره موږ په خپل کې سم اپ کو نو دا موږ ډاینامیک کړلو که 100 مطلب دلته موږ دا 100 نه بزت شي کم ان نمبر مکړلو د سم اف چې څومره موږ سره ان نمبر دی دلته پکې بس د فرست هم ضرورت نشته دی ما سره چې کوم ان نمبر دی د ان نمبر سمیشن مطلب دا چې 10 ورکم نو پهلا 10 فرست پکې پکار دی پهلا لاس نمبر یا پهلا شل نمبر یا 50 نمبر خدانه بعد یو نیکسٹ ایگزامپل نورملی غالبا چې څه وایم چې په تیر کلاس کې موږ دا کړی وو که په وایل باندې نه کړی دلته به وکسو مونږ که وغواړو چې مونږ څه وکړو د یو نمبر فیکټوریل کلکولیټ کو د نمبر فیکټوریل مونږ سره څرنګه میتھمیټیکلی کلکولیټ کیږي هغه نمبر ملټیپلای بای د اغنه یو کم ملټیپلای بای د اغنه یو کم حتی چې دا 1 ته نه رسیدلی نو دغه ملټیپلیکیشن چې کوم دا ریورس ملټیپلیکیشن وي یا د 1 نه واخله تر دغه نمبر پورې کوم ملټیپلیکیشن وي اخته مونږ څه یو نو دانګه خیال وکړو ګوره یو ریکرسیو پروسس دی مونږ سره یو نمبر دی فور ایگزامپل دلته مو سره 10 دی دا کوم نمبر دی دا مونږ شي کو دا ملټیپلای کو دا نه یو کم سره 9 دا چې کوم ویل دا د فرض ملټیپلای کو دا نه یو کم سره دا بیا فردر ملټیپلای کو دا نه یو کم سره دا بیا ملټیپلای کو د چې شي سره دا نه حتی چې دا ونه پورې نیمه رسیدلی نو دا ملټیپل ټایم موږ سره کمیدل کېږي او ملټیپلیکیشن کېږي یا داسې ده چې 1 نه واخله 1 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای نه پورې بدلوي انکریمنټیشن پکې کېږي ریپیټیډلی ورسره څه کېږي ملټیپلیکیشن کېږي نو دلته موږ دا چې کوم مطلب دا ان ویلیو دا موږ څه کړه دا سټیټ کړی دا که تاسو چې نه ډاینامیکلی تاسو یو نمبر په بیس باندې دا وکې نو دلته ما دا ان ویلیو د زه غواړم چې زه دا ډاینامیکم دلته به ولیکم چې انټر ا نمبر هغه نمبر چې زه غواړم چې زه فیکټوریل کلکولیټ کم بس ان کې به په ان کې هغه ویلیو راشي دلته موږ سره فار لوپ کې د نن موږ څه کړی یو انټرنل لوپ کاونټر ویریبل مخسته آی انیشلایز کړم د 1 نه او دا به کومه پورې درومي دا به د ان پورې درومي او ان کدل ته وکسي موږ د آی ویلیو انکریمنٹ کړی دا نو دلته مو ته وی چې دا واتس پوسیبل دی مخکې پوسیبل دی نو آی موږ سره څه انیشلی 1 دی دلته دا ایکسپریشن دی موږ سره شي برابر دی دا موږ ارتمیټیک اساینمنت اپریشن لیکلی دی دا موږ سره برابر دی د آی مطلب دا چې په فټ کې چې کومه ویلي دا انیشلی مونږ چې نه انیشلایز کړی دی د 1 نه نو 1 ملټیپلای د چې شي سره د 1 سره واپس هم اساینمنت کړی دی په نیکسټ کې به څه وشي د آی ویلیو به 2 شي دا 2 ملټیپلای بای 1 دا به څه شي 2 به شي نه 2 ملټیپلای بای 1 نه سره جمع کوو خو نه ملټیپلای کوي 2 دا به مونږ سره 2 شي په نیکسټ کې په فټ کې 2 دی ویل ته مونږ سره څه دی 1 نه به 2 شوی کنه نو 2 ملټیپلای بای 2 به شي فورس ولو په نیکس کې به آی چې په افیکټ کې ګوره موږ سره ویلو په هر یو آیټریشن کې
دلته د ایکسپریشن باندې لږ ځان پوه شو موږ سره دا چې د ایکسپریشن ماس لیکلی فیکټ steric equal to دلته به I لیکلی دا equivalent دی موږ سره راځي شي د فیکټ equal to فیکټ multiply by I اوس انیشلی دلته مو سره I مو انیشلایز کړی د 1 نه دلته تاسو کتای شو او بل مت شي کړی دا فیکټ چې کوم دی فیکټ مو انیشلایز کړی د شي نه د 1 نه نو دلته به شي وشي دلته به وشي 1 multiply by 1 په فیکټ کې به شي راشي دلته به 1 راشي په نیکسټ ایکویشن کې به شي وشي دا I ویلیو به موږ سره امپلیمنټ شي دلته 1 دی په فیکټ کې I موږ سره شي پروډوس کړو پروډوس کړو دا به شي راشي 2 به راشي په نیکسټ کې دا امپلیمنټ شي دلته به 2 شي په فیکټ کې به شي راشي دلته به 4 راشي دا I ویلیو امپلیمنټ شوی دا 3 جوړه شو دا دوه ملټیپلای شي موږ سره چې 4 multiply by 3 دا نه شي ورته او فیکټ کې موږ سره ویلیو شي سره 12 ولا او دا ویلیو امپلیمنټ شو دا 4 ولا یا په فیکټ کې شي دا ویلیو موږ سره دا ویلیو دا امپلیمنټ دا 5 شي یا په نیکسټ کې چې موږ د دوه ملټیپلای چې شي انټرول یا سره به شي ملټیپلای شي یا سره به 6 ملټیپلای شي دا چې کوم ریزلټ راشي د سره به 7 او دا کومه پولیس دا نه پولیس چې ام تو ار سره دی نو ان کې فور ایگزامپل موږ په رن ټایم باندې 10 ویر کړلو نو دا به تر د 10 پورې درومي اوس دا پروګرام به زه چې کوم دغه نه به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه چې کوم دا به زرن کم فور ایگزامپل دلته مو چې ویر کړلو دا نمبر مو ډاینامیکلی 10 ویر کړلو چې انټر مکړلو نو دا موږ سره د اکای دهی سینکړه هزار 10000 لاک او 10 لاک نو دا 36,28,800 برابر دی پہلا 10 نمبر چکوم دی دا چې ته د نمبر سره ملټیپلای کې نو دا موږ سره دغه برابر دی دا میتھمیټیکل اپریشن تاسو وکړو ولګه ودا چې کیږي داسې موږ ته مازدیګر ته کلاس کوم دا شی به وي مازدیګر کې چې توابډي بجلی دلته نه اتلې یا به مازدیګر کې سي تاسو خو په وابډه کې څو خپل نشته دی نو دا پروګرام به زه تاسو ته رن کم ما هو بیا پر رن کړلو زه به فور ایگزامپل دلته چې ویر کم دلته به 5 ویر کم انټر مکړلو نو تاسو کا 5 په ریورس آرډر کې په 1 نه تر د 5 پورې دا ویلیو سره ملټیپلای کو نو دا نه موږ سره چې را درومي دا نه 120 را درومي دا سي اني ویلیو چې ورکاو دا به تاسو سره چې را ولي ملټیپلیکیشن او د ریکرسیو یا ریپیټیټیو پروسس ته موږ یو دغه فیکټوریال یا میتھمیټکس کې د ریکرسیو پروسس ته فیکټوریال ویل شي ها نیکسټ ایگزامپل کې موږ ګورو دا دستی په تیر کلاس کې مو تاسو ته وخلو چې دا اینا وخله تر د زیډه پورې دا په کیپیټل کې کزه وړم په سمال کې ورکاله شم اون دا سټیټمنټ بدل زنه بعد دلته براشم او دلته بچو کوم دا ما پیس کړلو دلته بچو وکم دا مو اینا کړلو او دا بچی نه کم دا به سمال زیډ نه کم او دلته به یو کار وکم سی اوټ ای ان ډی چې دا موږ سره مطلب چې دا پروسس وشي چې دا شروع کیږي چې نیو لاین کې وشي زه به دلته راشم دا به ریکمپایل کم ریکمپایلیشن نه بعد به زه چې کوم دا به زرن کم چرن مکړلو د کیپیټل ا نه تر د کیپیټل زیډ پورې بیا دوزه کې دا کله چې ختم شولو موږ نیو لاین لرالو په نیو لاین کې موږ بیا د ا نه سٹارټ کو تر د چی پورې د زیډ پورې د سمال زیډ پورې او دلته که وکسو موږ ډیکلیریشن نه کړي او بلکې که تاسو خیال وکړو دلته یو ما خو مطلب انټینشنلی ونه کړل خو وشول که دلته تاسو خیال وکړو ما څه کړی دی نورملی کلم چې موږ په یو پروګرام دا سیم ورک سپیس ته کنه په سیم ورک سپیس کې یو ویریبل په سیم نامه باندې دوه پیرته نشي ډیکلیئر کولای دا څه دا کنه دلته خو ما یو ویریبل د سی دلته ډیکلیئر کړی دلته من ډیکلیئر کړی دی دلته یې نه ورکوي واجه دا چې د فور چې کوم دا وړه بریکټ دی د دغه ویزیبিলিټي تھرو اوټ پروګرام کې نه صرف په دغه ځای کې دا دغه وجه نه دا مطلب دا چې دغه نه بهر شوزي دغه به پته نه لګي چې زه څه یم دغه وجه نه مطلب دا چې په میموري کې دغه دوړو لپاره ځون ل سپیس کریټ کیږي نو دغه وجه نه موږ سره چې دا ویزیبিলিټي دغه نشته چې مطلب اوټساید د بلاک نه نشته دغه وجه نه دلته موږ سره په دغه باندې ایر نه ور کوي البته کزه چې وکم
دا کریکټر یې دغه نه کټ کم او دلته زه په پروګرام کې دننه شی ولیکم دلته زه ولیکم چې 4C اوس یې ګورو چې اوس څه یې کمپایل مکړلو دا اوس سټیل په دغه کې دننه دی ځکه موږ سره دا په دغه باندې ایرر ویر نه کړلو زه چې شی کوم دغه نه مې دا کټ کړلو او دغه کې زه دا به اوس ماله ایرر راکوي څه نه ځکه چې دغه ورک سپیس اوس موږ سره مطلب په دغه بریکټ کې دننه دواړه دي کمپایل مکړلو په کمپایلیشن کې په فرست ایرر ویر نه کړو په دغه سیکنډ باندې ویر کوي که زه وغواړم چې زه دا ون ټایم ډیکلیئر کوم مینی ټایم یوز کوم اوس په داسې دلته هم استعمالیږي دلته به هم استعمالیږي اوس په دغه باندې ایرر نه ویر کوي په یوه باندې ځکه چې دا دغه ته هم ویزیبل دی او دغه بلاک ته هم ویزیبل دی کمپایل هم کړلو کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکړم دا مې رن کړلو چې رن مې کړو ما سیم آوټپوټ کوم دی موږ سره دا سیم آوټپوټ یې راکړلو دا ما یو ملټیپلیکیشن ټیبل د یو نمبر والا په سکویر فارم کې مطلب دا چې موږ سره یو نمبر دی آی دا 1 دی نو د 1 سکویر څه دی 1 دی دا به انکریمنٹ شي 2 بشي د 2 سکویر څه 4 انکریمنٹ شي 3 بشي د 3 داسې 4 تر د 10 پورې موږ سره څه دی د هر نمبر په لوپ باندې موږ وکړلو دا څومره پورې ته وغواړي موږ 10 پورې کړی د 10 پورې د هر نمبر سکویر اف 1 دا 1 دی سکویر اف 2 دا موږ سره 4 دی سکویر اف 3 9 دی او سکویر اف 10 دی موږ سره څه 100 دی نو دا یو بل اگزامپل دی چې موږ په فار لوپ کې موږ څه کړی یو انټیجر ټایپ لوپ کاونټر ویریبل هم واغستو 1 نه انیشلایز کړلو دلته موږ هغه چې کوم مطلب لاست د سکویر د نمبر والا دلته به زه څه کوم دا به زه ډاینامیک کوم فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې انټر any په CN کې به دا نم راشي دلته به زه ولیکم انټیجر نم اوس دلته موږ سره په دغه نم کې چې څومره مطلب موږ چې ویر کوو موږ مطابق په موږ سره دا لوپ په هغه پر ریپیټ کیږي د دغه نمبر فور ایگزامپل ما 6 ویر کړلو نو دا به د 6 پورې د نمبر سکویر کیلکولیټ کی د 1 نه نو 1 نه واخله ته د 6 پورې نمبر کیلکولیټ کړل که فور ایگزامپل دلته زه چې ویر کوم دلته زه 20 ویر کوم نو دا به څه کی دا به د 20 پورې د دغه نمبر سکویر کیلکولیټ کی د 1 نه واخله تر د 20 پورې موږ سره سکویر نو دا موږ څه کړلو ډاینامیک کړلو ای 1 نه واخله انیشل چې کومه پیله ویلیو دا موږ 1 واخسته او دا به انکریمنٹ کیږي په هر ایټریشن کې د دختاوی کړل شوی نمبر پورې به د هر نمبر سکویر کیلکولیټ کوي او دا به پرنٹ کوي نو دا یو بل اگزامپل و چې موږ په فار لوپ باندې وکتلو سبا به ان شاء الله کوشش کوو ځکه چې سبا تاسو بل ورځ هم بیا مطلب پیپر شروع کیږي سبا به کوشش کوو چې د لوپینګ ولا څه اگزامپل به په فار کې پاتې څلور پنځه اگزامپل او دا چې بس اگزامپل بیرته په ډو وایل باندې وکم په ډو وایل نه بعد یو دوا قسمه کنسپټ دي چې یو تاسو ممکن دی چې ویلیم وي یو کنټینیو سټیټمنټ موږ سره څنګه استعمالیږي په کنټینیو باندې بس اگزامپل ز تاسو ته وکم کنسپټ هم په کلیر شي جمپ سټیټمنټ موږ سره څنګه استعمالیږي ادا نه راو بریک په نورو ځایونو کې ته وخه موږ په سویچ کې وکړلو بریک په نور اگزامپل کې وکړو چې بریک موږ سره څه کی نو دا شینو سره به موږ تاسو ته به زه ان شاء الله ادا نه علاوه چې دا موږ سره پرې څه وکړلو ادا نه بعد زه تاسو ته فنکشن کوم یوزر ډیفاین فنکشن یوزر ډیفاین فنکشن نه بعد به زه تاسو ته لوپ کوم ای لوپ نه بعد بیرته پوینټر کوم ان شاء الله ای پوینټر نه بعد بیرته سټرینګ کوم سټرینګ ځان لا چپټر دی او په لاست کې به زه تاسو ته یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ او کا ټیم وو مطلب بدای چې که په دغه سمستر کې ونه شي په نیکست سمستر کې پروګرامینګ کلاس یې ما سره وي نو زه به بیا تاسو ته هغه شی په هغه پروګرامینګ کې مرته پرېږدم نه ځکه چې چیرته به په کار راشي فایل هینډلینګ په نامه باندې ممکن دی تاسو اوریدلی خو ان شاء الله په یو داسې طریقې او په داسې فنکشن او په داسې شیانو سره چې په یو ځای کې به په یو قسم بوک کې به تاسو ته شی نه ملاو نشي او دا داسې نه چې زه داسې علامه راغلی مونږ ته ټیچر ښه کړي وو هغه راته چې شی وخالی وکوم الفاظ دي ما پسې ډېره دنیا واړله خو دا فنکشن او دا شیونه او کار به بالکل ایکوریټ به کي ما ته په بل بوک کې دا شی چېرته میلاو نه شولو نو به زه تاسو ته ممکن دی تاسو په سیکنډ ایئر کې د فایل هینډلینګ چپټر شته دی نو په دغه کې به تاسو ته ډېر غټ فرق محسوس شي په انتهایی اسانه طریقې سره به تاسو د مختلف ټایپ ډیټا پرمننټلی په هارډ ډیسک باندې سیو کولای شو په پروګرامینګ په ترو باندې نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې بیا وکړو چې ژوند دی